د کڑکچ نړیوال ډلوی د سولې پروسې د ګډوډي دوه ورشته ده د کڑکچ نړیوال ډلوی د طالبانو امریکایي لوري ترمنځ دوه هوکړې تر لاسلیک وروسته تمواد د سولې بین الافغاني مذاکرات هم چرپایل شي خو د یادې هوکړې تر لاسلیک څلور میاشتې وروسته هم دا دی چې په دې برخه کې اغزناک ګامونه نه دي پورته شوي یادې ادارې زیاته کړې د سولې پروسه په بشپړ ډول د زړډېدو او یا ماتېدو لږ ګواښ سره مخ ده او دا ویره موجوده ده چې ښایي د وخت په تېرېدو سره د دواړو لوریو اراده هم ضعیف شي یادونې وړ ده په دې وروستیو کې د سولې پروسه له خنډونو سره مخ ده چې حکومت طالبان او طالبان بیا حکومت د دې پروسې پر وړاندې د خنډونو پر ایجادولو تورنوي او بل خبر ده چې د ایران له لوري مرسته شوي طبي توکي افغانستان ته رسېدلي له کرونا سره د مبارزې په موخه د ایران له لوري مرسته شوي طبي توکي افغان چبکو ته سپارل شوي دي د 3 میلیون افغانیو په ارزښت دا طبي توکي په هرات کې د ایران د سرکنسول محمد صدیق فرا او د یاد ولایت د ولی سید وحید قتلی په حضور کې د هرات ولایت روغتیایي چارواکو ته سپارل شوي دي د مرستو په دې بسته کې مسکونه سنیټایزر او نور طبي توکي شامل دي هرات کې د ایران د سرکنسول د یاد مرستې د سپارلو پر مهال ویلي دوی به د کرونا وبا پر مهال افغانستان سره خپلو روغتیایي مرستو مشورو او همکاریو ته دوام ورکړي